Bismillahir Rahmanir Rahim. Safdar Hussain de Afridi Hub of Learning YouTube channel na de Photoshop de next video sara hazir dai. Last video ke mung de Photoshop just introduction wande ke kade uche de mung sara matlab da workspace dai workspace pa kuma tarika badli ki u ka mung sa workspace guard version waga be mung sang reset kau. زه تاسو ته ریکمند کوم که تاسو له څه مسله وي د فوټوشاپ په انټرفیس کې نو بالکل د موږ پریویس ویډیو واچ کو په هغې کې موږ ډیپلی هر څه ډسکس کړي دي صحیح ده نن موږ ډسکشن کوو دا مینیوز باندې لکه موږ سره مطلب په دی کې فایل مینیو دو ایډټ مینیو دو امیج دی لیئرز دی ټایپ دی چې څومره د موږ سره سافټویرز دي مینیو ټایپ سافټویرز دي دو تقریبا انټرنیشنل سټینډرډ ګرځولی دی ټولو ډیولپرس چې څومره هم ډیولپرس دي چې هغه هر ایریا باندې ډیولپمنټ کوي نو لکه لیټ سپوز مینیوز وي موږ سره او مینیوز کې ته د موس نه علاوه کور لرل غواړي نو هغه ورسره یو سټینډرډ یخی چې یاره آلټ سره تاسو مطلب که آلټ کی پریس کو لیټ سپوز ګوره اوس د موس دا ټول چې کم دی نورمل دی خو که آلټ کی زه پریس کم دا به موسه انډرلاین شي ځنې ځنې لفظونه د هر لفظ یو یو لیټر به د موسه یو یو کریکټر به موسه انډرلاین شي ګوره مو آلټ کی پریس کړه ودل دو د فایل اف انډرلاین شو د ایډټ ای شولو دارنګې د نورو د 3D ډی شو وات ډز اټ مین دې څه مطلب دی دې مطلب دی که چیرې د آلټ سره تاسو دغه کریکټر پریس کړو نو دا مینیو به کولو شي لیټ سپوز 3D مینیو کولوئ نو ګوره د آلټ او ډی چې پریس کړې 3D مینیو کولو شوه دارنګې ګوره که آلټ او ډبلیو پریس کړم نو ډبلیو یعنی ونډو مینیو به کولو شي او که فایل کولوم نو ګوره آلټ او اف صحیح ده نو مطلب په دا طریقه باندې ته شارټ کټس باندې کور کولی شي که بلکې فوټوشاپ نه بلکې چې څومره هم سافټویر دي کوشش خلک دا کوي چې مونږ شارټ کټ کیز باندې کور وکړو ویلې چې هغه د مونږ ټایم زیات نه کنزیوم کوي او کم ټایم کې مونږ ډیر کور کولی شو د هغې په ترو باندې صحیح ده که نه نو زه اوس څه کوم زه تاسو له طریقه ښایم په دا ویډیو کې جست چې فایل به مونږ نوی ډاکومنټ په څنګه کولوو مونږ دارنګ یو فایل به مونږ څنګه اوپن کوو او دغه رنګ یو دوه درې ټریکس به سره صحیح شوله مونږ به فردر دا ټاپک مزه مزه بوزو خو چونکې د مونږ سره اصل کې ټولز ډېر زیات دي او د ټولز باندې زه ویډیوګانې او لینتي نه جوړول غواړم نو ویډیوز به د مو زیاتر شارټ وي چې کله مونږ بیا کور کوو نو انشاءالله کور کا بیا ویډیو مونږ سره لکه زیاتېږي نو په هغې به تاسو مایند کوو نه صحیح ده ښه زه به نوی فایل څنګه کولوم ګوره په فایل باندې به کلیک کړم یا آلټ او اف بي کیبورډ نه پریس کړم صحیح شوله ما سره به فایل مینیو کولو شي په دې کې ګوره نیو فایل کنټرول ان وې سره شارټ کټ دی نو ګوره که ته مطلب د دغه ځینه کلیک کوې چې زه دا کلیک کړم یو نوی ونډو به مونږ سره کولو شي د نیو به ټایټل وي او دلته یې تونه ټایټل چې کوم دی نوما هم غواړي دلته که مو څه نوما د ټایټل له ویر کړله ان ټایټل دي لیټ سپوز ما ورته ولیکلو مای فایل ټیک شولو مای فایل نو دا به اوس څه وشي دا به اصل کې چې کوم فایل د ما کولوبیږي هغه به دا نوما شي صحیح او دلته پریسیټس مطلب دی کې مونږ څه کوو دی کې مونږ سره ډېر سټینډرډ دي مطلب د هر پریسیټ یو خپل سایز یو خپل هایټ ویټ ریزولوشن کلر موډ د هر څه ډیفاین شوی وي او تاسو د خپلې خوښې پریسیټ هم جوړولی شو فی الحال ګوره مو فوټوشاپ ډیفالټ سایز پرېښو ویټ پې څوره وي 7 او هایټ پې څوره وي 5 انچز کې تاسو ملي میټر سینټي میټرز پوینټس د هر څه په دې کې سلیکټ کولی شو پیکسل صحیح ده نو ګوره مو اوس څه وکړل فی الحال مو دا اوکې کړو چې اوکې کړو مو سه فایل کولو شو ټیک تو او که تاسو وګورو د فایل دلته مو سه ټایټل لیکل شوی دی مای فایل ټیک تو او 100% زوم کې دی مو سه کولو دی نو زوم باندې هم خبرې کوو خو فی الحال زه د فایل نوی ډاکومنټ کولوې دود به درې طریقې دي زه تاسو له ټولې ښایم دا ماوس باندې وه مو دا کلوز کړلو ای کیبورډ نه کوم دا د ماوس والا کور کوي نو آلټ او اف صحیح ده په ایرو لاندې ایرو باندې یعنی ډاون ایرو باندې مې نیو لار وشي او انټر کی به پریس کړي تاسو به بیا هم هغه ډایلاګ راشي صحیح ده په دغه ځای کې به څه وکړي دلته ګوره تاسو مختلف سټینډرډز دي دا تاسو سلیکټ کولی شو کسټم مطلب د خپلې خوښې فایل هم تاسو یو سایز هم جوړولی شو په دې کې که انټرنیشنل پیپر له لوړ شي په دې کې موږ سره ګوره A4 او دا ټول A5 A6 دا ټول سایزز دي موږ سره او که ته یې چې نه ځاسې مثال یو اس پیپر کوم نو یو اس پیپر نورمالي لیټر چلیږي او ویټ چې کوم دی 8.5 انچز وي او 11 هایټ وي نو ګوره که زه دا اوکې کوم دی موږ سره دا غاټه چې کوم A4 ټایپ باندې کېدی صحیح وو نو دا مو کلوز کړلو زه څه کوم کنټرول ان نه هم مونږ نیو ډاکومنټ کولوولی شو ګوره او مغه مینیو مو سره راغله
ودارنګه زه د خپل خواخي سایز هم کسٹم کې جوړول شم. ګورم او کسٹم باندې کلیک کړو. دلته ایون دا چې دلته ټایټل نو ما هم ورکول شم چې کسٹم کې کوم فایل کولو ویږي دغه به ټایټل د موسی د موي خواخي ټایټل وي. لیټ سپوز مو ته ولیکلو کسٹمایزډ. ټیک ته نو ګور او دلته د خپل سایز هم ورکول شي. زه به تایم چې سم سول 7 ویټ وی موږ سره ټیک ته او د موسره د دې هایټ چې کوم دی هغه 5 وی او انچز کې مکړو. ریزولوشن فی الحال دا پرې دو 300 دی. خپلې کوالټي دو ار جی بی موډ مهم ټیک ته او د دې موسره چې کوم دی نورمالي 32 بیټ 8 بیټ 16 بیټ دا غشې نه وی. ګوره که زه دا چینج کوم د موسره د ایمیج سایز د هغه مطابق چینج کیږي. صحیح دی. ګوره 36 ایم بی شولو درنګ کدا کم نو 18 شولو نمونه نورمالي 8 بیټ بونه هم خپلې هور کیږي. بیکگراؤنڈ هم تاسو کولای شو وایټ بیکگراؤنډ دی کلر وی ترانسپیرنٹ وی. موږ فلحال وایټ سلیکټ کوو ترانسپیرنٹ او کلر باندې بیا خبرې کوو. ټیک ته ګور اوس مو دا د خپل خوخ یو سایز سلیکټ کړلو. نو زه کلیټ سپوز د موسا کور ډیر وی او د موسا کور مطلب ټول د یو سایز ولا کور وی. نو زه به څه بار بار دا ویلیوز چینج کوم. صحیح دی. نو موږ سیو پریسیټ هم کولای شو. نو دا کسٹم به موسا سیو شي په دا چې کوم نورمال دی مونږ نه مې پښتنه مو کې پاغه چې بیا زه کوم ډاکومنټ کولوم دغه نومه به کسٹمایز وي. لیټ سپوز ګور مو سیو پریسیټ کړلو. مونه پښتنه وکړه چې پریسیټ لڅ نو ما ورکای. صحیح شول. نو مو ته و چې مای پریسیټ یعنی د مو د خوخي پریسیټ ته دا. صحیح دو. دغه دا د شینه مو چې ډلې دي نو بس دا په قاعده ټیک لګې دلی دي. مو اوکی کړلو. پریسیټ د مو سیو شول. وګوره که زه اوس اوکی ووم د مو سب د هر ډاکومنټ نومه یعنی ټایټل کسٹمایزډ وي. مو اوکی کړلو. دلته ګورې مو سره کسٹمایز ډاکومنټ کولو شو. دا مو کلوز کړو. کنټرول ان سره بیا ډاکومنټ زه کولوم. او که زه لون دی اوس وګورم پریسیټس کې د مو سره ګورم مای پریسیټ هغه چې کوم مو وختي سیو کړلو نو هغه راغلی. ایون دا که زه پې کلیک کوم ګورم مو سره هغه سیټینګ راغلو. صحیح دو کنه. او ټیک شروع ګورم زه څه کوم اوکی به کوم په مخ سایډ سایز د مو سره ډاکومنټ دا کولو شولو. صحیح. خا دا مو سره نیو ډاکومنټ خبره وان. مو فی الحال چې کوم ډاکومنټ مونږ کولاو کوی موسی دا په لیئرز کې لاک لیئر باندې وي. لاک لیئر مینس په دې کې مونږ څه کور نشو لرلی. ټیک تو کنه. څنګه کور نشو لرلی؟ یعنی مونږ په دې کې نه لیکل کولای شم نه سلیکشن کولای شم نه موومنټ کولای شم. ګوره دا موسی موو ټول دی. یعنی موو وسارولو شارټ کټ یې دی وی. نو ګوره که زه هر څومره په دې مطلب اوس موومنټ وکم ایون دا چې دا به مو بیزاته کې دی یو میسج په فارم کې. ګوره ټیک تو ودل دو چرته یې چې کوډ ناټ یوز د موو ټول بیکاز د لیئر از لاک. ټیک ته یعنی لیئر د موسره چې کله نوی فایل مونږ کولو کو یا یو ایمیج اوپن کوی موسره د هغې لیئر لاک وي. نو څنګه به مونږ دا انلاک کوو؟ جسټ مطلب په دا ایریا کې نه دغه سایډ کې ډبل کلیک کوو. دا ایریا کې هم کولای شي ډبل کلیک کا نو ایشو. خو اصل کې مونږ سره دلته نه کلیک کوو چې پریویس ورژنو کې دلته ته ډبل کلیک کړي نو هغه د لیئر موډ لا لوډ شي. نو مونږ د لیئر موډ لا نه شو بلکې لیئر انلاک کوو. نو د لاک سره یا په لاک باندې به څه وکړي ډبل کلیک پې کړي چې ډبل کلیک کې لیئر د نومې پښتنه به مینه وکړي. کا نومه ورکه هم ورکه او کا نه ورکه نو میټر جسټ اوکے کا. ګوره دا مو سوس انلاک شو. ای وندا که زه کنټرول زیډ وام ګوره بیا لاک شو. د مو سره د څومره د لیئر فیچرز چې کوم دي کاینډز دي اوپیسیټی دو فیل دی دا نور موډز دي مونږ سره دا ټول د مو سره ډیسیبل دي. یعنی لاک کې مونږ دا نشو چیر چاړ کولای په داخي. خو ګوره که زه دا ډبل کلیک کم او دلته اوکے کم او انلاک شي ګوره مو سره ټول ویزیبل شو. صحیح دو. نو اوس ګوره کم موو ټول باندې زه کلیک کم او دا فایل در وخلم ودل دو زی ویرې دی بوتلای شم. صحیح دو کنه. مو څه وکړل؟ کنټرول زیډ. بل دی کنټرول زیډ د موږ سره یو انډو کمانډ دی په فوټوشاپ کې هم. خو دا چې تاسو لا پاتې وي چې انډو په فوټوشاپ کې صرف یو ځل تکولای شي. صحیح دو. بار بار انډو نشي کولای لکه څنګه موږ په ایم ایس ورډ کې به کول. نو دیکھی بیا موږ څه کوو؟ آلټو کنټرول زیډ سره موږ انډو کوو. هغه بار بار موږ چې کم دی واپس بوزي. خو اصل کې هغه انډو نه دی. هغه موږ یو هیسټری وي. موږ به مخکې ډسکس کوو چې څنګه هیسټری وي. ټیک تو فی الحال مو دا فایل هم کلوز کړو دو. صحیح دو. نه یې سیو کوم. اوس به موږ اوپن کوو یو ایمیج څنګه یو فایل به اوپن کوو څنګه دا خو نیو ډاکومنټ کولاو. اوپن کې دا په فایل باندې په کلیک کې اوپن باندې په کلیک کې په اوپن کې به توسرا. چونکی هر ایریا کدا سه سلیکټ وی څه به وکي مطلب یو اوپن ډایلاګ باکس ته ته به اغزی لا ځوان رسایي کا په ډیسکټاپ باندې وی کا په مای کمپیوټر کې وی کا په مای کمپیوټر کې په سی ډرایو کې وی په ڈی کې وی یا په ای کې وی فایل حالت به ته ځوان رسایي. نو موږ اوس په ډیسکټاپ باندې یو فولډر جوړ کړی دی د ایمیجز په نوم سره. ټیک ته آی مې پریس کړل ایمیجز راغلو. چې ایمیجز راغلو ډبل کلیک مې کړو.
دا کې چې کوم پکچر د تاسو خوښ وي لیټ سپوز د مو چې کوم پکچر خوښ شو دا دی صحیح دو نو مو سنگل کلک پی وکا او اوپن کا او یا ډبل کلک کا چې ډبل کلک کې تاسو به فایل کولو شي صحیح دو نو اوس ګورو د دې موسا خپل دلتا مطلب د فایل نو ماروغلا اې دې زوم لیول د موسا راغلو یعنی په کوم لیول زوم کې دا اوس اوپن شوی دی او که تاسو وګورئ دې هم د موسرا لاک ته دا لیر صحیح دو نو چې لاک ته اٹ مینس چې زه په دې کې چیټ چاړ نشم کولی جس زوم ان زوم اوټ زه کولی شم زوم ان زوم اوټ به مونږ څنګه کوو نو ګوره په لنې طریقه دلته د موسرا په دا ټولز کې یو آپشن دی که په دې موس زه راوړم نو دا به مولا ولیکي ګوره زوم ټول زیډ یا شارټ کټ دی ټیک تو نو ما ګوره که زه دلته یم او زیډ وهم ګوره دا ځوی به موسه سلیکټ شي صحیح ده ګوره زه زیډ وهم زیډ مې چې څنګه ګوره ګوره موسه زوم سلیکټ شو یعنی آیکن هم چینج شو په دا باندې ماینس دی دا ګوره ماینس په ترو باندې زوم آوټ کیږي پلس په ترو باندې زوم ان کیږي لیټ سپوز ګوره زه څنګه زوم کوم نو ګوره کلیک کوه کلیک کوه دا به تو خپل زوم ان بوزی او کدل ته دې دا ټایټل وګوره نو ګوره 16.7 زوم شو ګوره که بیا کلیک کم د موسه ګوره 25% زوم شو که په ماینس باندې کلیک کم ګوره اوس کلیکونه کوم دا به زوم اوټ کیږي 25 نه به ګوره کمیږي 16 شو ان دا 12 شو او د موسه 8.3 دې شو چې بیا مو ولو 6.25 شو ټیک تو یو طریقه خو د زوم د موسه دا بل طریقه یې موږ سه زوم څدو مو په دا موف ټول چې کرم ته چیر چاړو کې یا کور ولر نو په موف ټول باندې کلیک کوي دې په ترو باندې موږ مطلب په پاس خپل موډ لرو شو دریم طریقه د زوم د موږ سکو مو دو یو کیبورډ نه به الټ کی پریس ونی سه ګور چې الټ کی مو پریس ونی وا نو څه به وکي ماوس باندې موږ سکرول بټن دو هغه پایا غونډه کې صحیح دو هغه کا اپ بو زم نو ګور زوم ان کیږي ویني اپ دلته زوم لیول هم ګور وسه چینج کیږي ویني او کل داون ز سکرول بوزم نو ګوره د موسه زوم اوټ کیږي ګوره یعنی چې څومره او پاس ارسې دلته موډ لګورو صحیح دو دویا متری کای زوم داوا دریا متری کای زوم څه دو د کیبورډ نه به کنټرول کی پریس ونی سی او په کیبورډ باندې پلس بٹن چې کوم د بیک ایرو سره دو په پلس باندې ګوره زوم ان کیږي وینه او په ماینس باندې ګوره څه شي کیږي زوم اوټ کیږي ٹھیک تو مطلب په دا دریو طریقو سره مونږ زومینګ کولای شو صحیح دو نو په دا ویډیو کې مونږ ګوره څه څه زده کړه وکړه دا فایل به څنګه اوپن کای او نوې ډاکومنټ به څنګه کولای خو فایل چې کوم مونږ زده اوپن کړو دا مو یو طریقه تو سره او خیره په الحال مو دا کلوز کړو کومه طریقه مې ته او خیره په فایل باندې کلیک کاو اوپن دویمه طریقه کنټرول او کی په پرس کې او چې کوم فایل ته خو خوي په هغه باندې سنگل کلیک یا ډبل کلیک کای تو سره کولاو شي ی دې ګوره دا ډېر انتهایی ښه ایمیج دی دې موږ ګوره زوم 16.7 خو ښې کوالټي ولای ټیک شولا دا هم مو کلوز کړو دا دویمه طریقه شو دریمه طریقه د فایل اوپن کې دوه څه دو په دا ورک سپیس کې د نن به څو کې ډبل کلیک کې چې ډبل کلیک کې ګوره اوپن ډایلوګ باکس راغلو چې کوم فایل د خوښ وي هغه ډبل کلیک کا کولاو شولو ٹھیک تو چلو ورا متری کا ایک اما دو چلو ورا متری کا اداد ہو چھ لوڈ بشی چھ کم دے تو اسرا فولڈر دے ایمیجز والا ٹھیک تو پا آگا کی چھ کم ایمیج دے خواہ شو لیٹ سپوز دے مو دا خواہ شو دا پی ڈریک کے پا فوٹو شاپ بانے بے دلتا ڈراپ کے خوچے کلے تو اسرا دیر فائلو نا کولو بی بے اگی طریقہ لگا چینج دو آبے میں تاو خائم گورا دو اومو سی تا خائم صحیح شو گورا مو دا دلتا ڈریک کر دو امو سا دا کولو شو دا چې کله تاسو یو فایل هم فوټوشاپ کې نوی کولو دا بس بیسټ طریقه او پدا کې به تاسو نیو لیئر کې فایل کولو شي خو که چیرې تاسو داسې سچویشن و چې یو نوې فایل د تاسو کولو دی لکه لیټ سپوز کنټرول ان مو کړو او یو نوې ډاکومنټ مو کولو کړو اوکې مې کړلو اوس ګوره که زه ډرېګ اینڈ ډراپ وکم اې دغ زینه ګوره مو دا ایمیج ډرېګ کړو که زه دلته دا ډراپ کم صحیح دو چې دلته ډراپ کم دا د مو سره د دغ ډاکومنټ حصہ شو ګوره پتا کې مو سره کولو شو صحیح دو ګوره دې په ایریا کې کولاو شو دې مو سره صحیح دو نو زه څه کوم زه په الحال د دغ زینه دا کینسل کوم چې نه مې دی خوښ دویمه طریقه مطلب دا داسې نه وا کچیرې دې تو سره یو ډاکومنټ کولاو وینو بیا به څه کوي چې کله دا ډریګ کې دلته ورور سي کې دلته به نه پرېږدي چې ګوره مو سره دا بارډر وایډ شوی دی کنه دلته به نه پرېږدي دا ایمیج بیا به په همدغه ډاکومنټ کې دا کولاو ویږي دا ایمیج به چیرته پرې دلته به بره روشي دلته به پرې دی صحیح ده دلته په دا ایریا کې چې کومه ایریا نه خواخه وي دلته نو دا به موږ سره از ا نیو ډاکومنټ کولو شي ګوره دا بیک ګراوند په خپل ځی کې فایل او دا به خپل فایل کولو شي ویني
دا د موسه خپل فایل کولو شو دا دی او که په دا زه کلیک کوم بیکګراوند د موسه خپل دی ټیک تو نو دا د موسه د فایل اوپن کېدو د نوي ډاکومنټ کولاوېدو او د زوم طریقې وي انشاءالله مونږ به د بلې ویډیو سره چرسو دا ټولز باندې به خبرې کوو موو خو نن مونږ تقریبا و هم کتلو خو بیا هم زه به په بله ویډیو کې انټروډکشن د دې ډیر کم دیتا صحیح دو امید لرم چې ویډیو به تاسو انتهایی خوښه شوې وي نو که خوښه مې لایک ضرور وکړو چینل سبسکرایب کو د یو دو سره شیر کو صحیح دو ای فوټوشاپ ویډیوز ته انتظار کو ان شاء الله زبه په هر هفته کې وا یا دوی خامه خو اپلوډ کوم او ډیر سټف په تاسو سره پدا کې ان شاء الله شیر کوم مونږ به کورل را او ان پیج هم ډیسکس کوو ان شاء الله ټیک تو ان دې سره سب درو سه نه تاسو نه اجازه غوړي په الله ام سپورم الله حافظ بسم الله الرحمن الرحیم صفدر حسین د افریدی هب اف لرننګ یوټیوب